السلام علیکم دوستانو تاسو ته یو ځل بیا د یو لنډ شنې ویډیو دعوت درکو. دا ویډیو وګورئ کېدای شي ستاسو ضرورت په وخت کې پکار شي. دې ویډیو کې موږ تاسو ته بلکاک یا آټو بټن چې ورته وایي هغې په باره کې تاسو ته معلومات درکو. دې کې وګورئ دا آټو بټن ورته یا بلکاک ورته وایي. دا بلکاک الیکټریکل بلکاک دی یعنې د بجلی والا بلکاک دی. په دې کې درې تارونه وي، یو تور وي، یو نیلا وي، یو سور وي. نو دې کې دا دوه چې دي دا دوه تارونه، یو تار پکې ډایرکټ دی لکه دا تور، دا دوه تارونه نور چې دي دا تارونه دوه آپشن لري چې یو ټینکۍ ډکیږي هغه آپشن دی، یو چې ټینکۍ تشي هغه آپشن دی. مطلب دوه آپشن دي پکې، یو د تشېدو دی، یو د ډکېدو دی. یو د بالکاک بره سیټ ته بندېدو او یو د بالکاک چې ښکته سیټ ته شي نو ښکته بندېدو سیسټم دی. نو مقصد دا چې دا ډېر ښکلی بټن او ډېر ښکلی سیسټم دی. دې باندې ځان پوه کوي سبا ورځې تاسو ته پکار شي. نو دا ګورئ دې کې موږ دا درې پوینټونه ولګول او تاسو ته ګورئ دا کله چې دا بره شي نو دا آن شي او کله چې ښکته شي نو آف شي. موږ د ټینکۍ د ډکېدو دپاره دا سیسټم برابر کړی چې سرکاري اوبه راشي او په ټینکۍ کې جمع شي. نو چې ټینکۍ کې اوبه جمع کیږي نو که پریشر د سرکاري اوبو سوای نو ټینکۍ نه به اوبه راوړي. نو د دې بلکاک په تھرو باندې چې کله دا بره شي نو زمونږ هغه مشین بند شي. دې بلکاک سره مشین لګیږي او بندیږي. نو دې وجه نه تاسو ته موږ دا بټن وښودله. خدای خوشحاله را وګورئ که څه فایده ته اخیستی شي نو فایده ته والی. دا د ټینکۍ د ډکېدو آپشن دی. ټینکۍ په ټکې ډکېدو کې دا یو تار چې دی مونږ اکسټرا پرېږدو که چېرته سبا ورځ دی یو پوینټ وسوځي نو دا بل پوینټ نو بل دې کې موږ له پکارېږي د ټینکۍ د تشدو دپاره یا ټینکۍ ډکېدو دپاره دې کې دوه آپشن دي. نو دا ګورئ دا تار اوس موږ دې سره لګوو. دا یو جوینټ دی اصل کې، دلته دا لکشن تار پکې کم شوی دی نو دا ورسره مخکې هم جوینټ لګېدلی. موږ دوباره جوینټ لګوو پکې. نو دا تار چې دی دا به ښه مزیدار خو کوشش وکړي چې دا کم جوینټ وي دا جوینټ په ټینکۍ کې یعنې په اوبو کې رانه شي. چې اوبو کې راشي نو کېدای شي انساني خطره هم کېدای شي او د بجلی تارونو هم خطره کېدای شي. دا به سوځیږي یا کرنټ به پاس کوي، کرنټ به ورته وړي. د دې سولوشن مطلب دا سولوشن ټیپ ښه پوره ته نه تو کوي او په صحیح طریقې ته نه تو کوي چې سبا ورځې چا سره تکلیف ونه رسیږي. دوستانو دا وګورئ جوینټ ولګېدو سولوشن ټیپ مو ته تاو کو او اوس به تاسو دا وګورئ چې موږ تاسو ته څه ښایو. مزید ورسره ګورئ سولوشن ټیپ به مکمل تاو وایي. دې ته به ډېر خیال ساتئ، په یو سولوشن ټیپ باندې به کار نه خرابوئ. نو زمونږ د بالکاک نه دوه تارونه چې راووتل دواړه به د مشین یو تار چې دی کم چې ان تار دی هغه یو تار به ډایرکټ پرېږدو، دا یو به په مینځ کې کټ کو. چې یو په مینځ کې کټ کو نو دا د بالکاک تار به یو به د مشین د کم کټ کړی تار چې دی ان دې سره ولګوو، یو چې دی دا کټ شوي ابل سیټ سره به ولګوو. نو بهر نه د مین د ټینکۍ د موټر چې دی د موټر چې کم ځای کې لګېدلی دی نو دغه موټر به سوئچ به ولګوو. نو دا بلکاک به زمونږ کار شروع کړي. د موټر سوئچ به ولګوو چې د موټر سوئچ هم ولګوو. دا سوئچ د موټر دا موټر سوئچ والا دی سوئچ هم چې ولګولو نو بالکاک ګوره آن شو. چې بره کو نو بالکاک به آف شي. چې بالکاک آف شي نو ټینکۍ به ډکه وي. نو پوه چې ټینکۍ ډکه ده نو خوشحاله اوسئ. زمونږ ویډیو ختمه شوه. دغه طریقه وه په دې طریقې باندې ځان پوه کوي. تاسو ته ښه ژوند غواړو او کوشش وکړئ زمونږ چینل هم که سبسکرایب کړی نه سبسکرایب یې کوئ.